كي بلاي كاي. وعليكم السلام. دريوش وخا دريوش وزه سالور سالور اما خټکی لاس را تک دی کته چل کې ساده ساده غلط مې نه کی و مې نه غلې دره بیر خبر نه دا بل ګلاس ترالې دا ګلاس دې کته ګلاس ها ها دا ګلاس ها پینځو شو پینځو اوا پینځو شو زه وګوره دا ډک دی ها ها شپږ شپږ ما ته وړه ما کومې قسم ته کو دومره کلاړې قزه یو قطره وبم درنه نه تی کی ګلاند وبو وقصه دل وشو اته یاله کستر کې خو بیتی زی دی خان ته نظر را وکړه لا پوهه اته شو یو بل دې دوا پاتې دي اله کما زما نظر نه لګي زما هغه کاړي چي ښا زه نو بس ته بس پریکا پریکا میکو بس ته بس بس ته ماپ شو زه ته خو والله کما ماپ کې خو زه تا ته معافي شو دلته زما مرګري خپه کېږي ډبل ټیپ کوئ زړګا ټول ډبل ټیپ کوئ اختدر عادل عمدکړه اختواج کا کنه تول یا نشته دی کنه ما خرابېږي یا دا خوړه ماشومه ما وړو نه زار زار نه لم کنه ماشومان دي بیا خپه کېږي